خلی دی دورن آسی جنرال مونږ ته وګوري تا ته هغه ګاډي ته جیک شو ور د کډوالو ته د ګاډو مخې ته ګورن آسی کډوال د مکمل مکمل کډوال راغلی جنرال نور قدرمندو تورخم ته راغلی سو کډوالو ته د کلی وایو ګورن نمبر اوري دي چې دا دي دا د مخه توازو دا خلک ټول راغلي دي جنرال نو دې دا واز ټول جنرال سه محمد دې خیره پاتې دې ټول افغانانو نه مهیلا دا جنګ چې پلان دې افغان مهاجرینو ملاتړ کوي د کوټه غایې مسیا خلک ترجمة